السلام علیکم زما ګران مینوالو ز فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر خدمت ته ما مینوالو نن زتا ستا یو ایم خبره دا کوم زما یو ملګری دی هغه پېښور لیډی ریډینګ هسپتال کې میډیکل ټیکنیشین دی هغه ما ته پرون ټلیفون وکړو هغه ما ته ویل یار زتا ته یو خبره کوم دالیشا 007 په باره کې ما یار څه خبره ده ته ما ته څه کې هغه راته ویل یار الیشا 007 د هغې مور هسپتال ته راغلی و ما ولې خیریت شه نو هغه راته وویل یار خیریت خو نه و محسی صاحب دې څه چلو نو هغه راته بیا وویل چې یار الیشا چې کوم ده هغه راغلی و خپل مور یې راوستې وه ورسره یې بل دوچه هم راغلی و نو ما خیریت خو څه حساب دې څه دپاره راغلی وایي د هغې چې کومه مور ده سونیشه په هغې باندې د فالج اټیک شوی د هغې خبرې بیخي بندې دي هغه خبرې نشي کولی و د هغې چې کوم حالات دې ډېر سیریس وه میخه نو راته ویل چې هغه خو راله سونیشا مې حالات صحیح کړو هغې نه پس د هغې د لور الیشا 007 چې کوم حالات و چې کوم کار یې کولو وایي په هغې باندې زه ډېر حیران شم ما هغه څنګه نو هغه بیا راته وویل هغه داسې د مور په ویلچیر باندې ناسته ده خبرې نشي کولی او توبه استغفار الله پاک معاف کړي ډېر سخت حالات و په هغې باندې ډېر سخت د هغې هېڅ حال هم نشته وایي داسې پرته وه او دا چې کوم لور ده الیشا 007 ده وایي د دې چې کوم ما کارنامې صحیح کړي دا کرتوتونه مې صحیح کړه نو وایي په دې باندې حیران یمه دا مور یې وه نو خلکو به د دې لور پسې خبرې کولو دا مور به راتله او خلکو ته به کنځلې کول چې تاسو زما لور په باره کې داسې خبرې کوي داسې خبرې کوي او دا مور وه دې به راتله د خپل لور به حمایت به یې کولو د خلکو ته به کنځلې کولو او دا لور چې کومه ده دا خپل مور چې کوم ده که نه مور یې په ویلچیر باندې ناسته ده پرته ده او دا چې کومه ده دې خواته او خواته لګیا ده هلکانو سره ګپونه ولي او ډاکترانو سره بس لګیا یو خپل ټیم پاس کولو وایي دې ته د خپل مور هېڅ ذره فکر نه وه وایي سونیشا ده زه ورغم د هغې کینوله مې پاس کا نو ما ورته وکتل وایي ما ورته ویلې ترورې ته مه کوې که نه چې خپل لور په سر باندې خلکو ته به د کنځلې کولو دا زما لور داسې ده او داسې ده وګوره اوس دا ستا لور ده تا سره نه کښېني او لګیا د خپل د مشورې دپاره کله یو سره منډې وهي کله یو سره سلفیانې وباسي کله بل سره وباسي او زه الیشا ته دا وایم الیشا دا ستا مور وه دې ستا په سر باندې دونه خلکو ته کنځلې کوم ستا د لاسه او خلکو بیا سونیشا ته کنځلې کولې وم ستا د لاسه او ستا مور چې کومه ده اوس په هغې باندې فالج شوی دی هغه خبرې نشي کولی په ویلچیر باندې پرته ده ته د خپل مور چې کوم دی خیال نشي ساتلی او بله خبره زه مینهوالو زه تاسو ته دا کوم دې ته مونږ مختم ویلیو چې ته دا کار پرېږدي دا ستا لور غلط کار کوي دا غلط کار دی تاسو پرېږدي الله پاک به تاسو داسې سزا درکوي داسې سزا درکوي نه به تاسو د دنیا دپاره وي او نه به آخرت دپاره وي خو دی زمونږ خبره باندې یقین نه کولو دی ویل دروغ وي او د الله پاک چې کومه لاټي ده بې آوازه ده هغه د هغې هېڅ پته نه لګي چې کوم وخت به تاسو باندې الله پاک ازمایش راولي او تاسو له داسې سزا درکړي نو هېڅ پته نه لګي ولې چې هر وخت انسان استغفار دې کوي او زه الیشا ته دا ویل غواړم الیشا ته چې کوم کار کې مونږ تا ته مختم دا ویلو چې ته دا کار پرېږدې دا ډېر غلط کار کې ته بیخي غلط کار کې اوس چې کوم ستا د مور حالات جوړ شوی دی ستا د لاسه جوړ شوی دی اوس هم ته باز ناراضي اوس هم ته بربنډه راځې غلطې ویډیوګانې ساسې نو توبه وباسه ظالمې الله پاک چې کوم دی نو ستاسو کور کې ستا مور باندې داسې مرض ولګولو نو ته اوس هم نه شرمېږي دا غلط ویډیوګانې ساسې بس ته مړې ظالمې خدای دپاره توبه وباسه دا خپل مور ته نه ګورې ته لګې ستا مور نه څه جوړ شو دا څنګه وه ستا مور تا نه خو پیغله وه خو غلط حرکتونه کولو د الله پاک لاټي چې کومه وي بې آوازه وي هېڅ پته نه لګي څه ټایم په تاسو باندې څه داسې راشي او ستا مور باندې راغله نو ته لګې بیا هم مکه کارونه کې لګې نه پرېږدي دا ګډه او دا کنجرتوب نه پرېږدي خدای پاک نه خو یېرېږه که نه ظالمې څه پته لګي ستا مور بیا ښه شي او ته خپل مور نه بدتره شي په تا باندې څه داسې اټیک وشي او څه داسې فالج وشي ستا خوله کږه شي او خبرې نشي کولی توبه وباسه ظالمې استغفرالله دا غلط کار دی دا پرېږدي دا یو ډېر غټ ازمایش دی په تا باندې الله پاک تاله چانس درکوي چې ته توبه وباسه ته توبه نه وباسې
پتا باندې به داسې غټه بیماری به لګي، پتا باندې به داسې قسم مرض به لګي، د هغې علاج به هم نه وي. همدا مور وستا په سر باندې به خلکو سره جګړه کولو، کله یو ته به کنځل کولو، کله به بل ته به یې کولو، کله درېیم ته به یې کولو، همستا د لاسه. نو اوس هغې غریبۍ سره څه جوړ شوي دي؟ مونږ دا وایو چې تاسو توبه وباسئ، غلط کارونه پرېږي دی، دا غلط کار دی، غلط کار پرېږي دی. زه خپل ټولو مینهوالو ته دا ویل غواړم، مینهوالو سونیشا باندې چې کوم کیفیت تیریږي، بس مونږ هغې لپاره دوا کولی شو، الله پاک هغې له روغ صحت ورکړي، او د هغې لور دپاره بس مونږ دا دوا کوي چې الله پاک د غلط کارونو نه هغه توبه وباسي، او هغه خپل سمه لارې باندې راشي، خپل مونږ دستې کوي، خپل سبق دی وایي، او دا غلط کارونه دې پرېږي دي. ټولو مینهوالو ته زه دوا کوم، نن د جمعې ورځ د ټول مینهوالو زما ټول مینهوال چې څونه دي ټولو ته دا ریکوست کوم چې دوی لپاره دوا وکړي، الله پاک د دوی د مشکلات او دا څونه سختیانې پریشانۍ دي، دوی دا ټول الله پاک دې معاف کړي، او دوی له د نیکۍ هدایت ورکړي چې دوی دا غلط کارونه پرېږي دي. مینهوالو چې زما ویډیو ستاسو خوښه شوې نو لایک کوي، خپل کمنټ ساته رولېږئ، چې کوم وروڼو زما چینل نه سبسکرایب کړي هغې ته ریکوست کوم چې برای مهرباني زما یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړي. والسلام.